حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما لوی بہترین تقریر کئی چ اے خلقہ د فحشاء و نزان ساتئی منکرات و نزان ساتئی وہی زمانی کا مبارک تا رب العالمین ارشاد او فرمائی لو وہی دا منت اللہ وئی چ منز حق یو سیز دے چ دا انسان د فحشاء و د منکرات نہ منکئی اسے دے منس کے خبر دے ابن جوزی را یاد شو امام ابن جوزی دیر لوی سڑے تیر شوئے اب اخبال کتاب کی یہ واقعہ ذکر کرے رہا اس میں اوڑے رکھو خوشو او حدیث دا ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بغیرہ نقل کرے ابو حریرہ رضی اللہ عنہ وہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پسنگ کی تشریف فرما دے دا با دا اغی خلقو دا سوال جواب موشی چی مولی سے من خو منزو نکو خو دا فحشاو منکراتو نخو مرنش سود کو غلا کو بیدبی دی مافی نور بد فیلینی کو اللہ دی منگو تاسو ٹولو تا مافی ہو فرمائی ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ مبارک اغا فرمائی وی دا سرداری کونین جناب رسول اللہ لگ منی سر نور موائی اور انہوں سے بیمار انتہائی تکلیف دے رہا قسم پا خودے چہ دبا جول شہداؤ دمرا دردولے مانن تقریرم نکول دمرا انتہائی خپائی ما دار روٹے زمان خورا کوئی سار ما دمرا روٹے خولے لی دمرا بوایا دین دونہ زیدہ اسے روڑا واللہ کے مردتا کیدلہ اسے دا واقعات سڑے مخی تکی چھو خدا ادا زمون دا مسلمانان دا حال دے نگو رہے کہ ما تا غزارہ کوئی روٹائی ما مڑوئی خوشالوئی میں نو پدی زمن کی زمان دا ما شقی نم چرات لو نو ٹھول بسوائی سوال اللہ علیہ وسلم نو چھے چاہ دا نم کو مینہ واغستو خدا دی راسر را روان کال کے عمرہ کے و حج کی اوزے کی دا امین مونے والا کا خوخ مونے دے خوحمدہ یا اللہ جو سوک زمان دا ما شقیب پو نم باندی محبت سر جواب راکی ما سر عمرہ کی میوزے کی حج کی مرا سر یوزے کی سم آمین یا رب العالمین ابا حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک میویو سر راغے آقا مبارک تی عرضو کو اید اللہ حبیبا پلان کے کستش پی منز کی اِنَّ فُلَانًا يُسَلِّي بِاللَّيِّلِ بی شکا پلان کے سڑے دشپی منز کے فَإِذَا أَصْبَحَ سَرَقَا کلاچی سباشی بیغلا کے حدیث مبارک باندھی پوئیش سڑے تپوس کی یا رسول اللہ لان کے کس دشپی منز کی مانا تحجد نقضا کی لیکن چپدی باندی سار راشی بے غلا کی وشاند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قربان شب محبوب مبارک میں ورت ہوئے اے دخد اے بندہ قددی منز منز شو انشاءاللہ خدے بیددی گناہ نم خلاص کی عزیزانو منزون بکو انشاءاللہ قسم دے قلب گورینا مال بدی محفوظی کلا چی تد اللہ رب العالمین فرمن بردار جوڑش اے زما غیرت مندو مسلمانانو اے مسافرو اے حاضرینو اے زما خویندو اے زما میندو اے زما زوانانو اے زما دکارو باروالا دوستانو راشی دا با ہو رہے را حدیث می دلتا دت بیان کو راشی یو صحابی دے دا مدینی منوری دا انسوارو دا جملے نہ دے چاہ دا جملے نہ دے دا انسوارو جملے نہ دے ابا معلق ورطنم کی دلے اخو دلے شوئے دا با معلق دیر بہترین تاجر دے گوری رن خپلم کاروبار کئی پخپلو پیسو باندے تام پیسی ورکڑی تالم کاروبار کئی
مام پیسی ورکڑی زیمزان سر شریک کڑیم غلو تاپت او لگے دا ابا معلق برازی مال بتی نہ لوٹو مال بتی نہ اخلو دیرا روان دے عزیزانو دا منز کمال تا گور راشی منزونا برابر کئی دام حسین ابن علی خلق تا فرمائی سوک فرمائی نند حسین ابن علی دعوی دارو دا محبت تا درخواست کو ما شربتنو باندی دا حسین ابن علی بی نند حاصلی گی تک دش پی لس دیگا پخے دا حسین ابن علی تقریر خدا نو دا کربلا پا میدان کی دا حسین ابن علی تقریر دا دے عقیدہ جوڑ کے منز دا زان دا پارا دا سی اگر زوئی دا منز دا پارا پا مانز کی لس دا سی خصلتنا مزیدار لس صفات پکی سو صفاتا لس صفات پکی دی حسین ابن علی فرمائی لس صفاتا مانز کی دی سوک چی منز کئی دا منز فابندوی دا منز پابندی کئی منز نقضا کئی و حسین ابن علی وایا حسین ابن علی وی رنبید دی انسان دا پارا چی دی منز گزاروی حسین ابن علی وی مخ کی بے اللہ نور راوا چھے مخ بے خیستہ وی مانگا دے پشکال چندہ خانی وی خزم دے جب دے پوٹو رو بانیزان خیستہ نکو نبی معاملہ گو رہے گڑا وڑا مخ کی بدا میک اپ دے کچھ بلا دے دا با دے خوزو کول اوسو منگ الکانم کول اگا سیچ خوزو کول اگا منگا شروع پا ایمانی ہوئے چھے سوک دے خوزو لباس اختیار کی دینا بتا دے جہاد تم ہوگی اقامقل میدان در آوزی کمیسن اسلی غربا دربا یا حسین یا حسین کور دے دے مردین جمعہ چھے تباہ و بربا چھے بدے کار نکی گی کردار حسین تاو گورا دے کربلا میدان کی حسین سینہ نموالے دے کربلا پا میدان کی دے شریعت خلاف کون کو باندی گزار کرے دے حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما سوئی یو بے اللہ زڑا پا نور باندی خیستہ کی درہم بے اللہ پا قبر کی مرگرے پیدا کی قبر لبزو کا نبزو منگ بمزو آوغی بمزی خوخ بمشو آیا آسے دیلہ قبر کے وہ یو ڈانگ دی چارا تو لیکن سے شک دی واللہ عالم چہر زک دی خو بدے ڈانگون بے نخلاصے دے کتڑی روی جماعت حسین پا محبت کی سینہ والدہ نو حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ دے حشر پا میدان کی ستادی مختص پیڑی بندی کی چید من حس بچیا ما زان والے کو ما بل والے ہو ما خوب بل گزار کرے ہو تو خوب ما زان وخیتا دے وجنہ چکل اہل بیت لل پلا رکی دا ابو حریرے و شاگردو اگے مخترا گئے دی چھو اولی دل دا اگا مبارک را پاسی دلو چاور تویلی جو پدی لارا باندی اہل بیت را روان دی دا درنو خلقو عرص رہ عزت کی دی دا سی قجوری او ست سیز برابر کڑو چکل اولی دل اہل بیت مبارکان را کارشو زنانب سادرونو کی پٹے مستوری علکان معشومان جنکے وڑے روانی دی آدھا شاگرد آبا ہو رہے را رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں مخی ترازی ورطوی اے اہلی بیتو اے دو حسین بچو اے دو علی شیر خدا نوسو اید جنابی محمد الرسول اللہ کڑو اسو دکر بلا دا میدان نمزان سرسر اوڑل امام زین العابدین میں ورطو اماد اخپل پلار تقریر ستقریر جد پلارو دکر بلا پا میدان کے ورطوی زمان تپلار تقریر داو چھ منز پا بندی سرکوئے مقصد دین سرے شاگرد ابو حرار دیر پوئی گی لیکن تپوس کی دا
دخپلی خبری دا پارا ورطوی چو سوک دا منز پابندی که نو اللہ با پی ظالم حکمران نراولی خدای با ظالم حکمران نراولی آزا منگا ماملا واللہ کدا منگ نیو ٹک دا مسلمانان و حکمرانان بطول دا غشیر ازا دا سی با قتلیگو ناس با قرآن و سنت با اورو ترز بناریشی د چا سر د یو غی کی پرو د چا سر د بل پغی کی پرو تو نالت شو پتا سی خلق شو لعنت شو پتا سی ظالمان شو تا سی بوی جی دا کار وش شروع شو نا عمر پا کم زیکیو موسیٰ باندے والارو یهودی غلام راضی او خنجر د شرعی لاندی نیولے دی او عمر رضی اللہ عنہ مبارک پدیزے او اہلو او چکلے بل باز علماوی ورزی ورزی یا میش دی دے ظالم بدی چڑی تا دے زہر ابو ورکولی اور کی بے کی خدا گرم بھائی کر دے بے دے زہر ابو کی کی خدا چس تش رسی دوسر آغا منشی عثمانی دے قرآن دے پاس شہید کو کنا جواب را کئی جواب را کئی شہیدی کو کنا دا مخکینی معاملہ را روان مخکینی سلسلہ را روان دا ابو حریرہ شاگرد بجھڑا شو بیما ستوام برابر کرے دا زان سروان آگی ورطا تا پوس کی تسکار کے تسکار کے صد خیل لے جس آئے وہ گئے می تگے می او مزیدار تو عام در تا پلارا ملوشی ما اتا خوی واللہ کی تپوسو کو منگ ریڑے تا ولاریو دا ام بسوور کے جی دا پا دو سو روپئی دڑائی دا خان سنگ دیشے خدے اراوال اوخرو ٹکتی نو باسو حسین دے کربلا میدان تا چے لارو او دشپی رسول اللہ خوب کی ام سلیم خوب گوری چے در رسول اللہ مبارک پلاس کی شیشہ دا کوئی نسر دا سر مبارک ببر دے ویخت مبارک پر آگوڑی دلیو مخ مبارک غبار والے تکلیفون سر مخامخ دے محبوب دیر خپ دے فداک ابی و امی یا رسول اللہ ولی غم جن را روانی ولی خپ را روان لاس مبارک کی دس دی ورطوی اے دا مومنان مورے دیکی دا حسین ویندان دا کربلا پا میدان کی می بچے شہید دے دا کربلا پا میدان کی زمان بچے شہید شو زمان دزلس سروران دے عزیزانو ار وقت پارچ چا ظلم کرے دے اللہ رب العالمین دا غینا بے جواب اخلی بے اللہ دا سی پر خود لین دے حجاج بن یوسف ظلم کرو عبیداللہ ابن زیاد ظلم کرو عبیداللہ ابن زیاد حسین ابن علی مختا سر مبارک تا چکرا غرزولے خانک کی ور تا سر مبارک والیو عزیزانو آغا حسین ابن علی ننداغی دا احتیاط خبر کوما دا کربلا پا میدان کی خلق تا اعلان کی بچو تا اعلان کی نصیحت ور تکی اے زمان بچو اے زمان نسو اے زمان سر تعلق لرن کو ملگرو یاد ساتی دا شکوکو مالنا دا شبہاتو مالنا دا اغی مالنا چتا تا یقین نیزانی دا خولنو نساتی آغا حسین ابن علی می چی چاور تا پا مخبان دی دا قہر چکر اخلاس اکڑا سپیگ موتی ورت چکی اوڑلا عبیداللہ ابن زیاد تا امام زین العابدین آواز کئی اے عبیداللہ ابن زیاد تا خو زماد پلار سر تا چکی اوڑلا تا خو اغا مخدیچ جناب رسول اللہ بخکو لولو تا خو اغا چہرہ دا جد رسول اللہ مبارک بغی کی بپرتوا او بدبختا تور باندے نن خنداؤ مسحرے کے و عبیداللہ ابن زیادہ خدا دی در تددی سزا دنیا کی وو رئی
عبد الله ابن زياد چی کلم مرشو عزیزانو عبد الله ابن زياد التبروتے یو مار راغے وکی دن نہ لاڑو پتی اس پہ گوبان دی بہر را اوتلو بیا مار دن نہ پتی بل وگ باندے دنن شپدی بل سپک مرا اوتلو یزید تا چا خبر یوڑو یا یزید او یزید استاد کمانڈر د پوزی نہ مار اوزی نہ نوزی یزید ور توی دنا دی محال خدای بدر کی دا یاد ساتھی گورے یزید سوئی دتنا دیم اللہ حال بدر کی دت بدبختا دت مادا نو علی جت حسین شہید کا دل حمال حسین راہ والا مجبوری کا راہ والا عبید اللہ ابن زیاد انعام پتمو یزید یو کسرا ولے گلو والدیت بدرنگی خزی زوی تا او آیا چی زمان مخترا نشی زکا چی یو دی حسین شہید کو بل دی حسین پا مخ باندی خنداغانی کولی یاد ساتھئی اللہ جل جلالہ ظالم نہ بدلا اغست دنیا کے داخو موت آویو چی سنگا حجاج بن یوسف نہ گتی غرزی دلی وی ما بیان کرو باقیدہ عبید اللہ ابن زیاد زوام چی دا چا دا لاسا زما دا باجول او زما دا امت مسلمہ زنانا کنڈی شوی چی پا حرزے کیوی اللہ دی دی قاتلانو مخونا دا عبید اللہ ابن زیاد پا شانت شرمندو برزائی دما ترخواست دا اللہ نا دا دے ربا چی دی دنیا گڑ گڑ کی کم مسلمان ظلم کرے او پا دی رقم کرے چی دنیا حاصل کری یا منصب حاصل کرے چی دا ہر طبقی سر تعلق ساتی اللہ دی زلیل و رسوا کی زمان عقیدہ دا دا حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما بچور تا سوئی تا سوکے چی منگ تا مخی تا ودر دل ورطویز دبا ہو رہ رشاگر پاتی شوئی مان ورطویز دبا ہو رہ رشاگر دی چی کل کل بزم آدنی کا مبارک سرغی کی ناستو ورطوی آغا دبو ہو رہ رشاگر دی مان چی سو رزی ور باندی ناری تیری شویوی او رسول اللہ مبارک دخپل کور رورت تو عام را وڑیو لاغی شاگر دیم ورطوی دارا تو اے چی دل تکار دی سدے کردار دی سدے روزگار دی سدے او دا تو عام دی سنگ برابر کرے دی ورطوی دی غرن لرگی روڑما لرگی خرسو ما محصور زی انتظار سر کرو چیز مزدوری وکم او دا رسول اللہ نوسو تا اکرام وکم ورطوی خبر ادا دا چمداسی خوش پو خوش اکا چادر تولی آیا من خواه او کنا چی سوی خو بس چی لاستا رازی لاستا اللہ رب العالمین دی تاسی و منگتول دا حرام و نعصا دی نن زمانگ دا منز چی نقشن جوڑی گی اثر را کے نکی اول سا سا عبد المتین ساندر تخیم زمانگ دا حال دے استاسی بس حال دی منگ ناسیو چی حرز نراش خروی ہے دعا مرد کہو خدای دی مال کی برکت واچھا و خدای دی دا سکا و خدای دی دا سکا الحمدللہ دا دا اللہ نا دیر شکر گزارے او تاسلم دا ترخواست کن وقت تیرے گی نارا باندیم تیرے گی گوارے خان خو یا خب بستارا یا لک کمزوری بستارا گوری رنو یا خب تو عام او یا کمزوری تو عام یا پا ظاہر کی خم مزیدار او حسین او جمیل او دا مسنوی رنگونے جب بزان دام خزادا او جا زمان پا کور کی ناس تی دی ازمیداری اغریبی اکمزوری اغم خزید وقت تیری گرنو خواہشات کانٹرول کئی قیمت احلائیم دی او یو برا سر دی خبری مرگری کوئی چکنن دل سو گوئی چیارا علم بیر شو مخ کے خلق نپوی دل نداور سر ممانائی اخلق پویو منگ تے دین را اور سولو منگ تے صحیح دین را اور سولو منگ نو سما میلے سشوا بس داگا انصاری واقعہ حسین ابن علی بیان کرا
ورتوي دا انصاري صحابي ابا معلق رضي الله تعالى عنه تخلق ناستي غلور تناستي خبر ايا دشوا غلو لا پت لگے دل دا چ مال ور سر خپلم دے د اجي سے بم دے دے رورم دے دے رورم دے سخپل ور سرا او سپر دی ور سرا لار کی غل ناستی کل چ دا انصاری صحابی را اور سیدلو ورتوی ادری گا من پی جنی کنا حسین ابن علی قوم توی اے قوم زما منس کوی اللہ بم د مال حفاظت کی اللہ بم د اولاد حفاظت کی خمز منز منز ولا ذکر الله اکبر عزیزان یاد ساتي کله چې دا انصاری صحابی ورسیدلو معزز غل ورته ولاړ دي ورته وی زما سره مسکار دي ورته وی تا مړکو وینا دي تو یو ورته وی ما سره ستاسي دي ویني کار نشتا مال مو پکار دي مال دروال څومره مال چې ما سره دي ټول د ستاسي شو خو زما د سر سره مسکار دي هغوی ورته وی نه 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 مال خو مال دی تا بم قتلو ځکه ته د مدینې د انصارو نه یې تا من قتلو پرېږدو دوی نه ډېر سوال یې ورته وکړو نه نه دي پرېږدو ورته وی ګوره دا شل دی بیا یو درخواست درته کوم څلور رکاته مونځ کوم زر خلاصوم او بس بیا ما مړ کړئ نور خو مسه په کار نه دي وایي نه سل رکاته خو خو چې مرګ ته دې غاړه کېښوده زمون دیو کا زر زر یو دسکو او زر سلو رکاتا نیت او تڑلو مان زبان دی منگو تا سی کمیو مان زکی دا سلو سورتون دیر وایو خا قل آئی هل کافرون قل هو اللہ احد قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس دیده چار قل وی سور دوی دیکھ دیر لوی فیدی پرتی دی خا دا جو سوک وی خود زرن ہوئی اللہ رب العالمین بور باندی اس طرح سے قسم امتحان نہ راولی کہ دی پکی ذلیل شی دا انصاری صحابی نے تو تللو یہ رکعت کے قل ایھا الکافرون دیم کے قل هو اللہ احد درنگ کے قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس مصلی رکعت منذ شو سجد ار یا سجدہ کی ڑمبئی سجدہ کی جس سجدہ اول گولا نو دا الفاظ ویلے یا ودود یا ودود یا ودود یا ذی العرش المجید کله چې سر را پورته کړو بیا دوی می سجدی تلاړو بیا یا ودودو یا ودودو یا ودودو یا ودودو یا ذی العرش المجید درکات پور شو دریم تراغ دریم کم دا الفاظ ہوئی سلورم رکات راغ سلورم رکات کم دا الفاظ ہوئی کلی چی منزنی سلام اگرزولو لا سنی برکڑی اللہ رب العالمین توی یا الہ العالمین یا اللہ ستا پنم باندی وسیلنی سما یا اللہ زما امدادو کا سخت کی بچات آواز کو جواب را کئی سم آواز را کئی چاہتا تا دا توحید عقید دا چیز منگو استاسی عقید بداوی دا خیر او دا شر مالک سوگ دے اوری دو والا سوگ دے لی دلو والا سوگ دے قبل ولو والا سوگ دے عزیزانو دا رب العالمین کل چیز موس عقید داراش چیزی غوارم دا اللہ نا نورد را دے پا آغا عاشقانو دو حسین باندے چاگوی ار وقت چگوی یا علی مدد منورتوی و علی زوی چاہتا آواز کرے ہو دا علی زوی چاہتا آواز کرے ہو دا خیبر پا باب دروازہ باندے پا قلا دا خیبر چی علی ورتلو چاہتے آواز کرے ہو اے مشرکانو ما سیوا د اللہ نہ بل چاہتا مدد شموائے دا زمون دا اہل سنت والجماعت عقیدہ بچے بچانا غواڑو بچے بچانا غواڑو عزت بچانا غواڑو ختم
د حسین عقیده د توحید وا وای چې کلا د تاجر دعا وکړه رب ته وای رب ستا په ذات وسیله کوم الله ستا په عرش باندې الله چې په تجلیات منور او مزین دی اے د عرش مالکا اے د زمین اسمان مالکا اے د خیر او شر مالکا اے د عزت ورکول والا مالکا اے نجات ورکول والا مالکا تانا غارم تانا غارم اللہ ما دی شریر دی شر نخلاص کا یوزل اول بے دا دعا اکڑا بے دعا اکڑا او ناگہانا یو بہترین صورت والا بأسور سڑے را گئے ادرے دو تورے را اوستا آگا قاتل چه ده دی انصاری صحابی تاجر سر بغرزی ده ورطا پا غٹو غٹو گوری ده آغی غلنے سر او غرزولو تلوی سبحان اللہ سخت کی بچانا وارو زندہ با عقیدہ دا جو رکی مخلوق محتاج ده خالق دا انبیاء محتاج چاہتا اللہ تا اولیاء محتاج چاہتا منگول محتاجو اللہ تا دا چو یا حسین یا علی راشی اس عقیدہ دا گئی ہو رہی دا گئی عقیدی تا گو رہی دا کردار دا حسین سدے تقریر اوکو اے کوفی والا اے عراق والا سوک چی زماد نکد دن دا وکی اگوی با پینز وقت آمونز جمعی سرکی بل خیر ارسبا اللہ نبغاری چانا بغاری اللہ نبغاری دا انصاری صحابی میں دعا اکڑل سرے راغ گوری اس نکتہ دیر اہم نکتہ دا دا زرپ کو گنو باندی ووری دا پوسکی منند دا سوکی اے ملما اے زمان ملگریا اے زمان معاونا اے ماں سر احسان کون کیا کمزے نرالی چارالی گلے ورطوی زد سلورم اسمان پرشتائی ماں سنگرالی ولی رالی وچکل تاڑم بی دعا اکڑا تاویریا ودودو اے زمارن ماں سر دا الفاظ ہوائی یا ودودو یا ودودو یا ودودو یا ودودو یا ودودو جل جلالو یا اللہ دی کل نم بخاطر مو یا اللہ دا ظالمانو دا شرن اساتا دا دعا بکو عزیزانو منصر اس نشتا اس نشتا رب درا سر دے باز رب بانی مخبر زان سپار لے دے رب نبا غارو ربا تم خالقے ربا تم مالکے منگ دے دی ازمکی سو رزی مسافریو بے بم بوزی اللہ زان لبا مدرے اللہ زمان عقیدہ دا خدایا منگ تا خدایا عقیدہ دا توحید و سنت را نصیب کا شرکیاتو نمو اساتا اگا اعمالو نمو اساتا چھتا پی خپا کیے گی ربا اے عزیزانو وو رئی حسین ابن علی وی دیتے تپوس گئی دا خطبہ دو حسین ابن علی دا یا حسین یا حسین کور مران شاہ یا حسین یا حسین یا اللہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حیو یا قیوم حسین بدے نخوش علی گی دا حسین کردار خپل کا آسی رونو سادہ خبر در تکوں ستا دکان کی یو تی یو دی رور دے یو تی او بل دی رور دے تا دی رور تا دی پلار مقام ورکے چی دا زمان پلار دے دا زمان دا مور میڑے دے دا سو تا ویلیشی تا ور دا سوے دا زمان اورارے تا دا ویلیشی چی دا زمان دا مور خاون دے دا ویلیشی حالکا اورارا ماسا دلوی احسانت گو دیر سے ترہ باندے گران دے خود اورارا پا مقام بے پیجنی اسے چو احسان کرے دیسے چو پا مقام بے پیجنی کنا اسے چو تا ویچے تزمان وزیر اعظم سے گیدی شاول دیو تو سپیڑی مبسی چو خدا دی بیڑا غر کا زا اسے چوی موتے وزیر اعظم سے
الکه اوس به زمون وزیر اعظم سب تاسو له سو خبرو اسه چور اور دا کلی خبره دا خو پدې د وزیر اعظم توهین د دې سوچو کنه عزت دې جواب راکې توهین دې دا دې و سوچو توهین دې اذان پورې خان دی و خبر خلق دې را پورې خان دور دا څه زه وزیر اعظم نه ما حسین ابن علی صحابی د جناب رسول الله دې او ته نه دا پیغمبر یو شیه تقریر کول دا غ تقریر مې اوریدل زه اورم د ارچا خو تاسو بیا نه اورئ ګوره الګه دې سه ما مې هغه دغه ته ویل مالدی ګوره خدا و چاړي اخره کې ناغبل څنګه مالته ګوره خبره شروع کړه شروع کړه شروع دې تراغه وی حسین ابن علی مولای حسین الفاظ دا مولای حسین وی فرمایلی دي چې زما اصحاب دا الله ته خوخ دي یک شک او شبهه نشته د کربلا ملګری د حسین ابن علی الله ته خوخ دي رسول الله مبارک ته خوخ دي او مونږ ته خوخ دي ټول الحمدلله مونږ ته ډېر خوخ دي الحمدلله د یزیدیانو ټول لخکر د حسین ابن علی د ادنا فوجي مقام ته نرسېږي دا زموږ عقیده ده په حق جنګېدلی لیکن حسین ابن علی دومره وویل چې ای زما ملګرو تاسو په حق شهیدان شوئ دا د حسین تقریر دی ښه څه شی دی شیعه مولا څه وایي شیعه مولا ما ورګې ملګرو دی بوز دا خلق جای څنګه بیا جوړی شیعه مولا ملګرو ته وایي خپلو مریدانو ته چې کوم ورته ناست دي نو چې ناست دي ورته وایي وایي حسین ابن علی هغې وویل چې زما ملګري زما اصحاب دا بهتر دي د هر چا نه نوې په دې کې اشاره ده اصحاب د رسول الله بدر ته نعوذ بالله من ذلك اوس د حسین ابن علی اصحاب ډېر بلند دي اوچت دي خو کوم مقام چې د بدر د صحابه و دی پس مکه دومره مقام بل چاته الله نو دا ګوره دا د حسین ابن علی خبرې پسې څه وکړل دروغ اتړل حسین ابن علی ملګرو ته وایي تاسو بهتر یئ او دا زمونږ د اهل سنت والجماعت عقیده هم ده چې دا بهتر دي او که څوک وایي چې نه دا د بدر د صحابه عمره نه د بدر صحابه په خپل ځای باندې دي الله د هغوی متعلق وویل یا رسول الله ای زما حبیبه د هغوی ما تقدمه او ما تأخره ټول ګناهونه څه دي معاف دي هغه بلند دي هغه اوچت دي د هر چا نه نو عزیزانو وی اشاره په دې کې د مولای حسین اصحابو د بدر او د خندق ته ده نو دای په حسین ابن علی سو تړل څوک سی وتړل نو چې څنګه دا اول نو دیموس اه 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 انور وسه اه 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 ټول مال ګور خبر اوس ختمه بس دا اه اه په کارو او ال الته حسین پروت او بو ته میلاو نشوي او بس ټول تمره مکار دي تر وجن دي حسین ابن علی باندې د باجاور شهدا لار ټول وي الحمدلله د باجاور شهدا اغه د حسین په محبت کې لاړل دارنګي په عراق کې په افغانستان کې په نورو اسلامي ملکونو کې چې برنه حق مسلمانان شهیدان کیږي دا د حسین ابن علی په کردار باندې روان دي حضرت حسین ابن علی وای دا انصاری صحابي تپوس کی تاسو کی هغه ورته وی د سلورم اسمان پرشتایما سنگر علی ورتوی چې تاړم به دعا کولا یا ودودو یا ودودو ستا الفاظ کې تمرا دردو تمرا مینوا چې د ټول اسمانونو دروازې هغه ټولي دروازې شور جوړ کو ار یو دروازه شور کوي ار یو دروازه زنجیر आवाज کوي ټولي دروازې د اسمان ستا په دې الفاظ باندې اشرنگی دلے تو امزل چتا تو آکا ولا بید اسمان طول مخلوق شور جوڑ کو طول مخلوق پا شور کے راگ کل چتا در امزل تو آکا ولا اے انصاری صحابی یاد رسول اللہ عاشتا تاچی کل دعا اکڑا در امزل باندے ماستا دعا سر دعا شریک کڑا یا الہ العالمین دغه قاتنه سره چد دی عاشق مصطفی مخ ته ولار دی
یا اللہ چی پا ارچائی قتل خدای زیدر نبی قتل دعا غالما یا اللہ ما تدا عزت راکا زما دعا اللہ قبول کرا زد سلورم اسمان نرالما او یاد سات سوک چی منسرا منس پا عطب سرکی تمان زد بارا او دس پا صحیح طریقی سرکی صحیح نیت سر جمعات ترازی صحیح نیت سر اللہ تقدری کی اللہ رب العالمین بھئی تا ہر ظالم نا نجات نصیب کئی جد سالورم اسمان پر اشتائی ما دا سر ما تراغلی داور سر بل عالم زیدت کرے دیزے پورے واقعہ کتاب دے ابن جوزی راغستے ور سر بیا نور دا یو عالم زیدت کرے اغور سر وی حسین ابن علی وی جدی پر اشتینا دا انصاری صحابی تا پوس کئی کہ اے دا اللہ بندہ دا بسرب ما دا پاروی وینا سوک چپ خشان سرا او دسو کی خشان سرا اللہ تا ادری گی اللہ دا منظر دعا رت کئی دعا دا منظر رت کئی نا نو عزیزانو منگو تاسی با انشاءاللہ منظر بسی طریقے سرا کو دا منظر دا پار رنبے شرط طہارت تے جامع پاکا مکان پاک بدن پاک او بیجندل دا وقت دا زمانگا استاس دا پارا شرطون دا مانس دی وقت او پیجنو منگ دا ماسبخین منز مازیگر ترسو دا مازیگر منز ماخام ترسو دا ماخام منز مخصوطان ترسو او مخصوطان خوزا مارا کی گی ارسا دے پوری ہوئی کی گی نو عزیزانو کوشش بدا کو انشاءاللہ چی منز با پخپل ٹیم باندے کو انشاءاللہ او ترخواست میں در نرار دے رنو چی دا چام وس کی گی دا یو خبر از ما یاد ساتی چی منز پا انسان کی تبدیلی راوڑی منز انسان تا نور ورکی منز انسان تا رنا ورکی نو منز با انشاءاللہ دا منز پا طریقہ باندے برابر او بعضی خلق یو سرے منز کے دیور تاوی او یہ پا منزنو باندے کار نکی و یوازی پا منزنو باندے او اس خم حدیث رنبے واؤڑی دا حدیث دا چاو دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ دا پاگی خلق کو رد شو چی تا تاوی پا منزنو کار نکی گی و یا رسول اللہ دی دشپی منز گئی او دو رضی سکی غلا گئی محبوب اتاو فرمائل کد دی منز صحیح منز شو اللہ بے دغلا نسکی منہ بے کی نمانگا و تاسی وقبل منزنو باندے نظر واچو و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین درود شریف اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلم و صلی علی اللہم صلی و سلم علی النبی الامین دعا رن بے ما توقی زین تہائی کمزور ہیں اللہ کریمہ خدا منگا تحجد گزار جوڑ کی اللہ زمان ہر یو فرض منس دا محبوب سنت برابر را نصیب کی اللہ کریمہ سبرا مسلمانان چا مانزا کی کمزوری دی خصوصاً بعض مسافر ما تا موبیل کرو چا موری سے پا مانزا بانے لگ زور روڑا زمان مسافر دا سار مند نکی و یا غو جدارا چا ٹولش پا یا کور سر موبیل باندے خبرے یا نور و خرق سر خبرے نبیاتی نا منز دا سار پاتی کی گی مسافر تا می درخواست دادے چا یا مسافر دا پیسی گٹھائی بچو تا خزی تا دا دے سنگ لگئی تاسخ پل منز مخراب ہوئی دا یو منز بدلہ کی چھتی قزام روڑی ورے یو حدیث تا چھت دنیا پا حساب اتیاز رکالا با جہنم کی غوٹا خوری نو منز مخزا کوئی خوری با دربان کافیلان مہربان کی ستاسی چاس رکار کوئی اغیو با دربان خوری مہربان کی نو بیا بستاسی انشاءاللہ کردار کی ام خوری برکتا چھئی خوری با مالکم برکتا چھئی مسافر تم دا میسج دے چرونو منز مقضا کوئی پابندی سر منز کوئی تاسلم درخواست دادے منز کوئی پابندی سر کوئی دعا و غاری باجور والا شہداؤ تا نور شہداؤ تا چی سمرا شوی دی اللہ کریمہ دوٹول شہداؤ شہادت قبول منظور فرمائی رب العالمین سمرا بیماران دی اللہ زمان دے بچی پو شمول اللہ ٹولو بیمارانو تا اللہ روخ سے حق نصیب کا دے چاہ بچی نے اللہ صالح زامن ورکا خدا دے چاہ کاروبار نے کاروبار دے حلالو نصیب کا دے مدرسی زمان گا یو معاون اللہ کریم خدا دے حقید پار زمان دے درخواست دستانا چاہ دے حقید کردار دیر کل دے خو کاروبار کمزور دے اللہ کریمہ خدا کاروبار کی برکت ہوا چوا او اللہ کریمہ زمان دعا دادا چی اللہ دو مدرسی خادمان دا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ پشانتی خادمان ما تا اللہ دو مدرسی را نصیب کا او اللہ ما کم اغا اخلاص پیدا کا
کم اخلاص چھ عمر فاروق رضی اللہ عنہ کیو اللہ ہی کریم من کیا کا حیا پیدا کا کم چھ عثمان ابن عفان کیوا من کیا کا صداقت پیدا کا کم چھ ابو بکر صدیق کیو خدا من کیا کا کردار دو شجاعت او تو بہادری را والا کم چھ علی مرتضی کیو رب العالمین دے ٹولو مرگرو فریشانی ختم کا اللہ دے ٹولو کاروبار دے حلال و نصیب کا خدا من دے مخلوق دے شر نہ اساتے اللہ من دے مخلوق دے شر نہ اساتے خدایا من دے مخلوق دے شر نہ اساتے او مخلوق ز من دے شر نہ اساتے خدایا من ستا بندگان یو من مومنان کاملان بندگان جوڑ کا اللہ من گ دریا کارے نہ اساتا دے توحید و سنت عقیدہ را نصیب کا بدعات و شرکیات نہ اساتا دے محبوب منی والا زندگی را نصیب کا اللہ ہی کریم اسلم بخبل مینا خیستا کا اللہ زرنا مد اغیار مین ختم کا بخبل مینا را نصیب کا خدای دو خود بے دعا دا زمان بچی تم دعاو کی زیر علاج اسپتال کی اللہ ہی کریمہ جدی نیکانو خلقو لا سن زمان یقین دے چدی پدی دعا گانو دیر لوئی انقلاب راولی اللہ دو دی دا دعا زمان دو بچی پا حق قبول کا او زمان دعا دو دی دو بچو پا حق قبول کا اللہ خدای دو دی بچی نیکان صالحان کا دو دی کاروبار کی برکت ہوا چوا دو دی او زمان دو طول تعلق دخپل رضا دا پارا مزید نصیب کا او خدای دو دی تمنم زرن پاک کا سم امین ہوئی من کلا کلا دا زر دیر نفس دیر مکار دے دیر مکار دے دا نفس دا بدل صدر کی دتا نینے چینے شا دا بصدر کی دل نینے چینے شا یا ربا یا ربا غمین راکا چی صرف ستا مینوی اللہ مالدارو سر محبت دمر نصیب کا چی زمان ورطا خیر او رسیگی خدا دید پارم ورسرا صحبت من نصیب کوا چی زمان پی ایمان خطا کیگی زکاوی چی یو چا تا دید پارا ادر دلی چی دا مالدار دے و مال بسرا کی سلوی خورزی منز قبلیگی نو یا اللہ دا عظیم کشتی خو تا جوڑا کرے تا روانا کرے اللہ ار چا تا چی زغار ورکم ربا زمان غار سنت دا نبی علیہ السلام اگر زوا او تم توقون میسین باکا کا اللہ دا راغلی ملمان ٹول خوشحال کا جولی دا خیر نڈکی کا جدی او زمون دا ٹول پا آخر وقت کی دا کلمہ نصیب کا چلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اللہم صلی وسلم علی النبی الامین وصل اللہ تعالی را خیر